او نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی دا ترمذی شریف حدیث تے چی چا مور و پلار سر خیگل اوکلا حسل رحمی اوکلا خسلو کے وسر اوکلا خوشحال او ساتل از حضرت اخبل طرف نمیما چلنے تے دعا ہوستا دے با علمری دے ٹکی تا گورا دا بچی با علمری چی خدای پاک دلم پخپلو بچو کے اغا بچی مقرر کی چی دس مور سر سنگ خیگڑا کڑی دا چی دا بچی دس سر اغا سے خیگڑا کی دو خبر شویر مارنو دو سوچ پیو کا یو دا چی دا غی بدل بدل خدای خلاص ہے تا خیگڑا اکلا مور پلار سر تا نبم خدای دا سے بچی پیدا کی جی تا سر با خیگڑا کی خسولک بکی دویم ٹکی پکی سری دویم دا جستا مور پلار بڑاگان دی نو چی تا دا عمر تاور سے نو دا سے بدل خدای نو مطلب دا ہے چی عمر بم دل خدای جات در کئی حدیث کی امدق دی کی دا عمر تاور سے گے نو اللہ بدل اغسی بچی در کی چی تا دا سر سے کڑی نو خوگور پتاو لگے دا چی عمر ام جاتی گی وزن اللہ بدل او دریم خبر زمان دا طالبان ویلہ کده اشارت النس تے او دا پلان کی دا مسئلی رو باسی چی بچی بم دل خدای در کئی چی تا دا مور و پلار سرا اوکا اللہ وی دا غو عمر تاور سے گی دا سے بچی بدا نو طالب ام دا سے کسان بدر کم نو گر عمر ام زیاد شو بچی بم خدای در کئی خسولک بکای مور و پلار سرا وہ سکے جی کئی دے اگر پختانو خبر ہے دیوال تک ہے اب پختانو یہ لکا تا پور کنزلونن خطل ایک لسے چلو شو دا مور و پلار پا بد و رد و بچے بیزت اخکاری قم اخلاق دینا تا بیزت اکی دا مور و پلار پا کنزلو تا بیزت اخکاری چی دا ما بیزت اکلا نا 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 تا پا دی بیزت نخکاری تا پا دی عزت من اخکاری چی تا و تاو خان دی بدماشی مور و پلار سر خوان نکی کہ مور و پلار تو استا غدا سے تو ہوئی تا غدا سے اگر تو ہوئی زد دوسا او تو استا نکر دوس بلکو لیکن پلار سر بدماشی کے ولیکن نکو ما جواب نور کم نو بیا بوئی چی خلق او پلار او دی نا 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 کہ اگر تو ہوئی دلا او خان داوتا رہے بابا داتا کی خوب مارے خشتاو لگی تو دل بیو آیا ماتا او یاری دوسا ار بابا سادا خلید آٹکی و ممار ارخو لگی تو یو دل بیانا کدا دی وطو یا بدونا بلا مدرشی بیا بیدتا نو بیا بیدتا نو خوان کئی مانا مور چی دل سپیل در کی قسم پا خدای خوان کئی شکر دی مورشتا جی دی والم مورشتا جی دی بل مخیر آلو نا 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 مور دیر خدا وادی دلو کو کویدنی دا لوکڑا رشتے لبدل پڑی کسو کی غریب گردے دا او بیچی دل جینے اکڑا لس خوشحالا و طولو خلقو تو بیدا سے خشتا او دا سیم دل نگردی دل خمد ادار جینے گوری استاد اخواخی دا پارا دا ما پلان کی کور کے ازوی آغا میں نرفوخا ادا سے دا غی شکل دا سے رنگی دا سے دے اور ایک دل خگورو ستا یو اخواخی دا مور دے غنی خوخا ستا جونتا گوری چی خکول جینے وی خشتی او دا خاندانی گردی غریبا خاندان چې پیدا کی بیا دې سیمون خوشاله دوستی شروع شو چې دې ته شنه ځان سره تا ته وی راوړه خو سوال وړي او چې بیا وادي ماشاءالله کدا تیاو کالم نو دغه چورلکونه هوتا ته یاد دي څنګه چورلکې رانجه شاټي شاټ په بازار کې نه کړی خو بالکل ټول کې پی کې نه ملاوي لا زخو نه کړی دي چورلکونه دي منګې دي او خانه کوال دي خوشحال خوشحالی دا گڑی گی غریبا او التلار جی پدا نپیگی او گڑی گی ولی تزویخ ناوی راولا ناوی چی کور تراولی بیاو دا سونا خوشحالی علا شابا خیراتو کا علا شابا بسم اللہ آیا او کوٹی تے وردن نکی سونا و تا خوشحالی او ناوی زان سر دا پلار دا کور نخ مضبوط صوبالی روڑی ڈولے کے مضبوط صوبالی وی آغا بیا زوی تا وی بوڑے نو مور دیم بوڑے وا او دل ترال بوڑے او بوڑا دلا ستنگی ما او بوڑا دلا ستنگی ما نو دم سپیمی دیر او پر سی والی بابا جی زمون خدای پاکو بخی غبوی بیا خور علاو مور بلا و خدا نعمت دا خدای تعالی خور علاو مور بلا
او ښځه نعمت د خدای تعالی ولې چې کور ته راشي بس مور ته بیا دې جبه راایستله ګز جبه نو جینۍ خو دنه په اور کې ولاړه نو جینۍ تا مه وایه که نه چې زما مور پسې جبه راایستله خو ته نه یې نه دا غوږ مچی یې نه چې د شپې درته لګې مور سپی شوه لاړه غریب هلکه ګورې دا حقیقت خبرې درته کوم ټول بچي ما داسې نه دي او ټولې میندې هم داسې ټولې انګیانې ښې هم پکې شته داسې انګیانې مې هم لیدې دي چې د مور نه خواښې نه قربانېږي داسې مې هم لیدې دي او داسې بچي مې هم لیدې دي چې ښځې ته وایي دا خپل کار کوه زه مور تا دپاره نشم ورکولی داسې مې هم لیدې دي شکر دی داسې هم شته او داسې میندې مې هم لیدلې دي چې ډېره ګزاره به کوي